السلام علیکم سو راځي مخکې زما یو لیکچر اپلوډ شوی او په دې ټاپک باندې و چې انسان زیات طاقتور دی که جنات پیریان نو په هغې کې مختلف قسمه کوېسچنې راوچتې شوې هغې کې سر ټچ ماچون کې د ساینس هم ورکړی او نو ځینې کسانو پکې دا کوېسچن یې وکړلی چې ته بینګ ا سټوډنټ آف ساینس هاو کین یو بلیو آن دیز جنات په پیریانو باندې ته څنګه یقین ساتې ښه او په هغې کې زیادتر ملحدان دا هغوی وینا دا وه که ته په جناتو باندې یقین ساتې ته د ساینس خبرې مه کوه او که ته په ساینس باندې یقین ساتې نو ساینس خو پیریان نه منې ته پیریان څنګه منې نو لومبۍ خبره دا ده زما رڼو چې تاسو په خپله ساینس نه دی پیژندلی نو پته نه لېږي چې تاسو د ساینس دا پټۍ چا څنګه پړاو کړې ده څنګه چې ځینې مذهبي خلک یې هغوی ووایي که نه چې یاره ملا خبره وکړه بس صحیح ده هغه د ملا خبرې ته بس یو قسم د نازل شو ده خبره وایي هغه دا نه مني چې هلکه انسان دی غلطي ته کېدای شي دغه شان ته کې ځینې ملحدان او دهریان هم داسې چې هغوی د ساینټسټ خبرې ته پرفیکټ خبره وایي چې ساینټسټ وکړه که نه بس دا خبره ده دی کې غلطي نه شي کېدی حالانکه موږ ټولو ته پته ده ملحدان ته سایډ ته که مسلمانانو ته صرف چې غلطۍ نه پاک انسانان صرف انبیاء کرام و بس باقي د هر انسان نه غلطي کېدای شي ښه نو ته خو لومبۍ زما یو څو خبرې یاد وساته زما وروره چې ساینس از ناټ دی الټیمیټ ټروت څنګه په دې باندې ما څه وخت مخکې بحث کړی و او هغه زه تا ته په ډېر سمپل طریقې سره ایکسپلین کولی شم چې ساینس د ساینس ډیفینیشن مونږ په کلاس ټو په کلاس تھری کې ماشوم ته کوو چې د نالج ابټین ترو ابزرویشن اینڈ ایکسپیریمنٹس د مشاهدات او د تجربات نه اغستلی شوي علم ته مونږ ساینس وایو مشاهدات او تجربات څوک کوي زما وروره انسان یې کوي او د انسان عقل عقل کل نه دی دا پرفیکټ نه دی په دې کې غلطیانې کېدای شي لہذا په ساینس کې غلطیانې کېدای شي او دا ځای په ځای ساینس په خپل هم ثابت کړي دي چې کله یو ټرن اغستی دی اوس هغې ډیټیل ته زه نه ځم خو جسټ زه تا ته دلته کې یو څو مثالونه در کوم چې تا ته پته ولیږي چې آو ساینس پرفیکټ پرفیکشن طرف ته ځي کوشش کوي او مختلف قسمه سلوشنز د مختلف قسمه مسایلو راوباسي خو ساینس ته ته ایز ا الټیمیټ ټروت مطلب چې بس خبره ده وکړه دا فاینل خبره ده په دې کې څه چینج نه شي راتللی داسې ورته نه شي کتلی لکه مثال کې ته ور پر ګوره او مخکینی ساینس و که نه هغه به د سولر سیستم ته ایز ا جیو سینټرک ماډل کتو چې دا ځمکه په منځ کې ده او دا سیارې او دا نور ته ګیر چاپېره تاویږي او سپمۍ ته ګیر چاپېره تاویږي اکه ساینس یو ټرن واغست او وویل وروسته چې نه دا نور نه دی دا د دې سولر سیستم مرکز دی سولر سینټرک ماډل یې پیش کو هیلیو سینټرک ماډل یې پیش کو چې نور په منځ کې ولاړ دی سیارې او دنیا ته ګیر چاپېره تاویږي تا ته پته شته دا خبره هم د 2018 پورې راچلېدې ده په 2018 کې دا خبره هم چینج شوله او څنګه چینج شوله په 2018 کې یو ریسرچ شوی و چې دا نور هم اصل کې سنټر نه دی سنټر دغلته کې یو بل ایپی سنټر دی چې د هغه نه ګیر چاپېره دا نور هم تاویږي خو د نور آربټ ورسره ډېر لنډ دی نو مونږ ته اوسه پورې پته نه لګېدله او پته نه کېږي چې د دې نه بعد پکې څه کولی شي نو یو ټرنس خو ځای په ځای اخیستلی شوي د 1998 پورې 1998 پورې ساینس دا ګڼله چې نور په ځای باندې ولاړ دی دا مومنټ نه کوي د هغې نه بعد ساینس ویل چې لکه نور خو هم مومنټ کوي دا خو په دې ملکی وی کې لیکسي کې په خپله په کافي تیز رفتار سره تاویږي مایلز پر سیکنډ دی سپیډ سره روان دی یو ټرن یې واغستو دا کائنات د همیشه نه او د همیشه د پاره به دا به هم ساینس وي وروسته بگ بینګ رالی د هغې نه پته ولګېد چې دا کائنات نه و پیدا شوی دی وروسته رالی چې بگ ګریپ بگ فریز بگ کرنچ دا تیوریانې رالی چې یاره دا کائنات ختمېدی هم شي نه د ابد نه و نه به د ابده پورې پیدا شوی دی او ختمیږي به د خپلې خبرې نه وروسته شو بله خبره رامخته کړه هم ساینس یو ټرن واغست کائنات په ځای ولاړ دی سټیټک سټیټ تیوري دي مونږ وایو چې کائنات په ځای ولاړ دی چې څنګه دی وروسته ډاپلر افیکټ رالی د هغې نه پته ولګېد چې کائنات خو خورېږي زما وروره هلته هغه ریډنس هغه بیا ولین شو کو کنه ډاپلر افیکټ کې پته ولګېد چې خورېږي او د سپیډ آف لایټ 3×10⁻⁸ میټر پر سیکنډ سپیډ نم په سیوا سپیډ سره د رڼا د سپیډ نم سیوا سپیډ سره دی خورېدل کېږي اکسلریټډ ریټ سره دی ایکسپینډ کېږي یو ټرن نو ته ماته ووایه که نه چې ته ووایه چې یاره زه په یو داسې سیز باندې یقین ولې وکړم چې ساینس یې نه مني نو دا ستا شو د پلکتوب دی
ځکه چې ساينس الټیمیټ ټروت نه دی. ساينس نن یو خبره کوي نو سبا بله خبره کوي. ساينس یو ټرن اخلي. په دې وجه باندې د ساينس په ترو باندې ته د علم اغستلو دپاره کوریس کیدی شي، خو هغې ته ایز ا فاینل سلوشن نه شي کېدی چې بس دا یو وي نو خبره پرفیکټ ده. او یو خبره ته وکړم ګورې، د ساينس یو ټرن اخستلو مطلب دا نه دی چې دا ساينس یو ډېر بیکاره نالج دی. دا د ساينس خامي نه ده یو ټرن اخستل. ساينس دا یو ټرن اخستل د ساينس خوبي ده. په دې وجه باندې خو انسانان ترقی کوي، په دې وجه خو ساینس ترقی کوي. په مخ کې ځي چې دی یو ټرن علی چې دی دا ګوري چې لکه دا خبره ګوره غلطه کېدی شي. های لیول آف کریټیکل تھینکینګ خو په انسان کې هم ساینس پیدا کوي. نو دا د دې خوبی ده، خامی نه ده. خو مطلب مې د خبرې نه دا دی چې دا خبره وکړي نو ته دا نه شي ویلی چې الکه په شریعت کې یوه خبره ده او خبره ساینس نه ده پروف کړې، نو ته پې څنګه یقین کړې ساینس نه ده پروف کړې؟ ځکه اینی هاو دغه باس خو زیات نه کو خبره په دې باندې کوم چې نن زه تا ته دا باس کوم چې ساینس هم په داسې یوه دنیا باندې یقین کوي چې کومه دنیا ستا عقل د وسه پورې نه منله، او اوس هم ته د خپل کامن ابزرویشن په ترو باندې هغه نشي کتلی. څنګه یوه تیوري ده چې هغې ته مونږ وایو سټرینګ تیوري، چې د هغې مختلف قسمه سټیټس یو ساینټسټ بیا دغه کړي وو چې یاره ایز ا هول دې ته مونږ ایم تیوري وایو. ګوره دا کائنات نه دا مونږ دا میټر چې کوم دی ماده چې کوم ده دا ایټم نه جوړلی. دا مونږ ته آلریډي پته ده ایټم د څه شي نه جوړلی، الکترون پروټان نیوټران د دې نه جوړلی. هغه د څه نه جوړلی؟ د کواکس نه جوړلی. کواکس څه نه جوړلی؟ نو نری نری وایبریټنګ پارټیکلز دي، نری نری تارونه دي. اومنه ای ته مونږ سټرینګز وایو. نو دا سټرینګ تیوري وایي چې دا کائنات ټول د داسې نری نری تارونه نه جوړ دی چې هغه خوځي وایبریشن کوي، وایبریټنګ سټرینګز نه جوړ دی. ډېر جوور پکې نه ځو، دلته کې زه د مقصد خبره صرف نه مخې ته کومه. د دې ته مونږ سټرینګ تیوري وایو. او د دې سټرینګ تیوري مختلف قسمه شکلونه دي چې بوزونیک سټرینګ تیوري ده او سوپر سټرینګ تیوري ده. او د هغې بیا یو کلکټیو شکل یو ساینټسټ هغې له ورکړی وو په 1995 کې، چې هغه یاره د دې ټولو کلکټیو شکل ایم تیوري ده. اوس دا څه ایکسپلینیشنس کوي هغه خو یو سیټ ته که د دې د ډایمینشن والا ایکسپلینیشن زه تاته ویم چې دا ایم تیوري نه ده. دا وایي چې ډایمینشنز نه دي، ډایمینشنز په دې دنیا کې دا 11 دي. ګوره په سټرینګ تیوري کې اوسوک 10 یاد دي، لکه بوزونیک 26 ډایمینشنز یاد دی، او سوپر سټرینګ تیوري 10 ډایمینشنز یاد دی. او تاته ما وایي کلکټیو شکل چې کوم ساینټسټ ایم تیوري یاد دی هغه وایي چې ډایمینشنز ټول 11 دي. اوس به ته وایي چې ډایمینشنز څه شی دی. ګوره ښه زما خبرې ته غوږ کېده، زه دې پویم په ساده الفاظو کې دې پویم. طرفونه پیژني ښه یو ګس دا طرفه دی کنه، مخکې او وروسته طرف دی کنه، بر او ښکته طرف دی کنه، دقې طرفونو ته ډایمینشنز وایي. نو اوس ومنه مثال کې طور پر ښه یو ګس شو، اخوا دې خوا شو، دې ته مونږ ایکس ایکسز وایو. دا یو طرف شو، صحیح شو ده؟ مخکې وروسته شو. مثال کې طور پر داسې ظالمه دا وای ایکسز شو مخکې وروسته، ښه یو ګس مخکې وروسته، دوه طرفه شو. او یو پکې دریم طرف دی بر او ښکته، هغې ته مونږ زیډ ایکسز وایو. اوس داسې قسمه دنیا چې په هغې کې مونږ ته درې طرفه معلوم دي، مونږ ورته 3D وړ وایو، 3 ډایمینشن. ښه یو ګس مخکې وروسته بر ښکته، 3 ډایمینشن. ته ماته ووایه د دې نه علاوه ته ماته طرف ښودلی شي؟ د دې په مینځومانه کې مو وایه هغه به هم ښی ګس مخکې وروسته کې راځي، چې نه په ښی ګس کې، نه په مخکې وروسته کې، نه په بر ښکته کې، او نه د دې په مینځومانه کې راځي. داسې یو جدا غوندې طرف ته ماته ویلی شي؟ نه. ستا ذهن خو اوسه پورې نه منلی کنه، ساینس یې اوس مني. ساینس وایي چې شته. ساینس وایي چې اصل کې دا ایم تیوري وایي چې اصل کې په دې کائنات کې صرف 3 ډایمینشن نه دي، دا صرف زموږ دماغ 3 ډایمینشن اغستی شي. ډایمینشنس خو یولس دي، داسې اته طرفونه نور هم موجود دي چې ستا په وهم و ګمان کې هم نه شي راتلی. چې هغه طرفونه به څنګه یو څه شی بهوي. د براین گرین چې یو مشهور فزیسیسټ دی، هغه په خپل ویډیو لیکچر کې وایي چې یاره زما سره خوا کې دلته یوه بله دنیا کېدی شي، خو زه یې لیدی نه شم. هغه د دې تیورۍ باره کې خبره کوي. نو اوس ګوره ښه زما خبرې ته غوږ کېده وه، زه تا په یو ساده مثال باندې پوهیم. مثال کې طور پر یو دنیا ده چې په هغې کې ډایمینشن صرف دو دي، 2D ورلډ دی. څه شی دی؟ ښه یو ګس دی، ښه یو ګس، او مخکې وروسته دی، ایکس ایکسز دی او وای ایکسز دی. په دې دنیا کې لکه مثال کې طور پر په موبایل کې د مار گیم شو. د مار گیم چې کوم په موبایل کې و، نو په هغې کې به مار صرف مخکې وروسته تللی شو او ښه یو ګس به تللی شو. بس دا طرفونه و په هغې کې. د موبایل نه بره خو به نه شو راوتلی کنه، مطلب بره ښکته به پکې نه و، د موبایل نه بار نه شو راوتلی. صحیح ده. اوس داسې یو دنیا ده په اکچوال کې، اسې مثال دله درکوم چې په هغې کې خلک اوسیږي، څوک مخکې وروسته تللی شي، څوک ښه یو ګس تللی شي مخکې وروسته، ښه یو ګس داسې تللی شي خو بره ښکته، د هغوی په وهم ګمان کې دا طرف نشته.
تما تو وایا کنه ته چې اغوی ته आवाज وکي او ته دا غوینه برې هغه په داسې سرفیس باندې اوسېږي ومنه په دې ځای کې اوسېږي دا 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 د مارکر دا سر نه دی دا دقه کس دی چې دا صرف مخکې وروسته او ښه یو کس پېژنې زه خو د ده نه بره یم او دی خو د دوی په دنیا کې خو بره طرف نشته او ده ته زه آواز وکړم چې هلکه د ده ته خو زه ښکاره منه دی به آواز واوري دی به وایي چې هلکه جوړې پیری دی رالی راپسې دی و راپسې رالی اوس مې خوري که نه نو دی به زما نه تپوس وکړي مثال کې ته ورپر چې هلکه آواز خو دی ورم خو یې په کم ځای کې شطۍ مې نه کې وامن الوزه نو زه به ورته یم زما ورور چې زه د بره نه خبرې کوم هغه به کنفیوز شي چې هلکه دا بره په کې څه شی زه به ورته یم هلکه چې څنګه مخکې وروسته یي څنګه چې ښه یو ګس طرف یي داسې بره ښکته طرف یي نو زه په کې د بره طرف نه خبرې کوم نو دا اوس یوه داسې دنیا ده چې د ده ذهن ته نه راځي دقه شان ته کې زما وروره چې تا ته اوس د یو ځای نه آواز وشي که نه زه دا دی اوس په دې ځای کې یمه مثال کې ته ورپر او ته که توره شپه ده او څوک زما سره نشته او آواز وشي چې لکه زما خو به رنګ زیړ شي اچھا زه به ویرېږم مرۍ کې به مې لاړې وین خدي زه به دې تپوس وکړم چې لکه د کم ځای نه خبرې کې نو هغه به ما ته یو نوم وایي مثال کې ته ورپر ایکس وای زی نوم یې واغستو لکه دا کم طرف دی نو دی به ما ته وایي چې څنګه ښه یو ګسي مخکې وروسته یي برخ کتی داسې ایکس وای زی او وای زی ایکس هم یو طرف دی ښه نو دا طرف زما د پهنج نه زما د دماغ نه اوس بار دی دقه سیز ایکسپلین کوي دا ایم تیوري چې زمونږ سره داسې ډایمینشن شته دی چې مونږ خو صرف 3D ورلد لیدلی شو 11 یوولس ډایمینشنز دی دې کې خو یو ډایمینشن دوی ټایم هم یادوي وخت هم یادوي چې 3 ډایمینشن په سپیس په زمان کې مونږ کنټرول کولی شو 1 ډایمینشن په مکان په مکان کې مونږ کنټرول کولی شو 3 ډایمینشن او په زمان کې مونږ نشو کنټرول کولی چې کوم هغه نه در ډایمینشن دی خو د هغې نه باقي چې کوم ډایمینشنز پاتې شو دا طرفونه په کوم طرف دي څنګه دي په دې کې څوک شته دی نشته څه پکې اوسېږي نه پکې اوسېږي نه دې ته د اوسه پورې ساینس رسېدلی نه زمونږ دماغ هغه پورې له امره کار کوي ریسرچ لګیا دی او بهترینه خبره ده چې ریسرچ کېږي ځکه چې الله تعالی تا ته په خپل حکم درکوي چې دنیا مې پیدا کړله علم مې پیدا کړو د الله تعالی په دې کائنات کې اوزه وګرځه علم حاصل کړه او د پیغمبر علیه السلام تعلیمات هم دا دي هم د علم په ترو باندې به ته مخکې ځي او دا خو زه پخپله په مختلف ویډیو لیکچرز کې پخپله ویم چې زمونږ د قوم د بدلیدلو حل واحد واحد علم دی بس نو هغه کوه ګرځه اوس ګوره چې یوولس ډایمینشن دا کم کم ډایمینشنز په کم ځای کې دي نو مې بي چې داسې یو مخلوق دا دی چې ساینس هم وایي چې مونږ ته نه ښکاري مې بي چې هلته زه دا نه یم چې جنات هم هلته اوسېږي مې بي چې هلته جنات اوسېږي خو ساینس خو م دا منی که نه چې داسې طرفونه شته چې زمونږ ذهن هلته کې کار نه کوي نو ته څنګه پرفیکټلی وایې چې لکه ما ته نه ښکاري ابزرویشن ایکسپریمنټ نه کېږي ساینس یې نه مني نو ته څنګه وایې چې شته او دا عجیبه عجیبه خبرې به ته ډېرې واورې دا زه صرف ستا دماغ له یو کلیک در کومه یو آیډیا در کومه چې ستا دماغ له غونته کې سپارکو کې اګنیټ شي او سٹارټ والی دا انټلیکچوالیزم پکې شروع شي خو باقي په دې کې ځینې کسان داسې موچاغي ماته وي چې لکه دا ته چې وای کنه چې دا پیریان دا نشي کولی او هغه نشي کولی نو زمونږ څه پیریان شته دی او مونږ پرې ارسه کولی شو صحیح ده که د چا دا یقیني چې زما سره پیریان شته دی او زه پرې هر کار کولی شم کس پرې چوتولی را خلاصولی شم سامانونه پرې راوړلی شم نو زما سره رابطه وکړئ زما سره ډېر ښه پیکیجز دي ډېر ښه آفرز دي ستاسو دپاره په هغې کې به هم ستاسو هم فایده وي او د امت به هم فایده وي جزاکم الله خیر و احسن الجزا